أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله خبر شروع خبره ده یو درس کې شغې ته ویل شي مکارم الاخلاق. رسول الله فرمای دریس او شپته خو یې چې څه خوینه بچا کې موجود شي د انسان به الله جنت لبوزي. ابو بکر صاحب نشه سره وخت پوښتنه ویل یا رسول الله د څه څوک به چې دې خوینه به اکثر یې سم موجوده وي ویل چې او یا ابا بکر رضی الله امید ساتم چې الله د دریس او شپته ټول خوینه بتا کې راجمع کړي دي ځکه دا زمونږ دویم مشر دی. رسول الله بشورو سره دویم مشر زمونږ دی او دریم مشر به عمر بن الخطاب عثمان علي رضی الله عنهما او به ټول صحابه کرام زموږ مشران زموږ محبوبان. شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله فرمایي چې الله په نعمتونو کې اساسي نعمت د قران او سنت دی چې الله موږ لرا کړی دی. سبب په سبب ان شاء الله د شریعت بدرس کې مرزي یو ډېر نشه خطبه رسول الله کړی دا اخر کې ویل چې په تاسو کې ډېر سخت اختلافات پیدا شي ورسره د ابوبکر سے په وخت کې گزاره و د عمر سے په وخت کې د عثمان سے په وخت کې لږ پیدا شو د علي سے به زید او روسه وخت کې ډېر پیدا شو. لیکن د الله نبی دمره ناشنا انسان او د څه نه ویل چې اختلاف پیدا کیږي او بس وی ویل چې اختلاف به پیدا کیږي خو لیکن د دې علاج هم پکار دی. علیکم بسنتی دا به ختمي زما په سنت باندې. د اختلاف د ختمېدو لپاره اساسي سبب اگر محمد رسول الله تابعداري زمونږ د مشرانو شیخ صحابه دي ای په روانېدل نو دلیل به دې باندې چې دا د اختلاف ختمېدو لپاره سبب دی او دا د الله نعمت ته او لوی نعمت دی او لکونه کړ چې مونږ الحمدلله وایو کوم به وجدا چې زمونږ د دنیا او د آخرت ټوله کامیابی قرآن او سنت پر الله تړلې ده. یو مسله به دا چې موږ مکلف کړو د غي سره به موږ تشریح کړی دا چې ډېر حکمونه مخکې موږ بیان کړو ترغیبا د عمل پنيت نیو بل خو بیانو چې اکثر انسانان په دې مرز کې واقع دي د ژبې کنټرول بالکل نه کوي. کنزل دروغ ویل خندا کول بیجا شغولي د رسول الله د احادیثو منځ تاسو وګورئ د دینه به دا خبره تاسو ثابت شي چې کله انسان د خپل ژبې کنټرول وکړي رسول الله فرمایي دا انسان به جنت ته ورځي. اشه به تور مثال موبایل وګوره چې بده کې کله پیسې نه یو کارت نه څه خبر سم خل چې بده باندې بچړه خبره وشي دلیل بده باندې چې دا اره خبره ګوره په حساب باندې دا قران کې رب العالمین فرمایي چې دا انسانان هیڅ خبره نه کوي مګر د دې سره ځوان څوکیداران دي او تیار ناشتي هغه لیکي او به دې تپوس کوو. اوس به هغه حدیث بیانې کې چې هغه د ژبې سره تعلق لري د دې افتونه ډېر زیات دي او ډېر خلک په دې باندې برباد شوي دي. رسول الله فخرم فرمایي چې په جهنم کې د دې وجه نه پراته دي. حدیث کې راځي امام بخاری ترمذی احمد ابن حبان طبرانی بیهقی ټول را نقل کړي دي. رسول الله فرمایي چې کوم سړي مله ضمانت راکې د هغه څه چې هغه د دواړو شام مابین کې او هغه څه چې هغه د دواړو په مابین کې نو زبا اغل ضامن شم له الجنه د جنت. څه مطلب یو سړی چې هغه د دواړو شام مابین کې د ژبه ده د صحیح استعمال کړه او غلطه استعمال نه کړه بلکې د الله په ذکر باندې آباد کړه د انسان نظر جنت ذمہوار مو ګډ وډه استعمال کړه ګوره دا په همدغه ګډ وډه خبرو باندې الله جهنم لبوشي ورسره ان شاء الله راشي. یو سړی د ملګرو مابین کې کینې رښتیا دروغ سره جمع کوي صرف د ملګری خندې یې په پلان ډېر خوشته بلې د الله نبی فرمایي قیامت کې به د ټول مخلوق وړاندې الله ذلیل او رسوا کوي به جهنم له ورسي. یره دا ډېر ټول ټوکې ټقالي کوي دا کوي هغه او کوم چې دوړ په دې مابین کې شي هغه خاص اندام دې منه غلط استعمال نه کی او د قشن هغه چاله ښکار نه کی. زه د انسان محمد رسول الله فرمایي د جنت ذمہوار مانو د باب سره مناسبت دا د الله نبی فرمایي چې کوم انسان د ژبه غلط استعمالي دا به جهنمی او شکل صحیح استعمال کړه الله به بمدقه عمل باندې جنت اسباب برابر کی او زبه به ور ذمہوارو د دیو جنا
غلط استعمال دا من غیبت پیو کی دروغ پیو وی کنزل حدیث کې راځي رسول الله فرمایي چې کوم سړی کنزل کې د انسان بد الله رسول غنه پریوشي زمونږ د الله رسول غنه چې پریوته نو بیس او محمد رسول الله دم فرمایي عليه الصلاه والسلام چې کله انسان د یو بل سره مخامخ شي او په دې وخت کې د افتتاح د کنزل باندې وي کې لکه ډېر انسانانو کې دا عادت دی خور مور نه وغیرہ دا یادي او زنانه دا خزه وې دې چې انسان ګوره منافق دی منافق چې پیژنې هغه به دې باندې پیژنې چې هغه به کنزل کې او خاص کر د یو بل د شروع بری کنزلي او دا مرز اکثر خلکو کې موجود دي لبج ظالمان بچته چې خبرو کې ورته پلانې سړي چې موږ پاسه کو کنزل شو کې موږ لږه خوان راکی هم دغه کنزل باندې هغه د ملاړو جهنم منځ بوت او ځان مغره کی امام زاهبی دا خبره نقل کړې ده وی تقریبا د عالم نشه پښتنه وکړه چې په انسان کې به څومره مرزونه وي اتزره لیکن د وزره نه حسونه نه مرزونه علاج به یو خبره کړي چې انسان د خپل ژبه غلطه استعمال نکړي د امام بخاری رحمت الله علیه چې د قران کریم نور سره مسلمانانو په نسبت صحیح کتاب هغه صحیح البخاری دی داغه بارک علماء دا خبره لیکلي دا وی چې کله بالغ شو تر وفات پورې د شغبت دونه کی څومره وشت کمال رحمه الله او څومره وشت انسان څومره کې علم الله ورګړو تقریبا نه لکه احادیث ورته الله یاد کړیو درته په حافظه کې پراته و تاریخ به کله ذکر کو د وخت علماء ولا شکل راغی خپل علاقه د کشرو اغلوی علماء چې غړ غړ بدنونه لرلو مزیدار پټګی لرلو کې سګيري لرلې ایسه د اغوی حسدونه د سره پیدا شو او د وخت حکمران بادشاہ له ویلې چې د خودشي مسائل لوړي چې د زمون په ملک اختلاف پیدا کوي جنجال پیدا کوي نیکانه مشه خلکو برشه بدنام کړی دي ودا ځان له شیخ الحدیث ویرا میدان لکه شمن امتحان ولو نسل مولین ورته مخله ودرول او د سل وړو احادیث ویلې ګډ وړي ویلې سندونه او متنونه بخاری رحمت الله علیه ویلې ته ځان له محدث وی د ترتیب برابر کا وی دغه سند د دې متن سره لګیږي او دا متن د اقا حدیث سره لګیږي او دا سل وړ ورته بیرته پیدا دی ویلې دغه منقبت ودار شي خبر شي غیبت نکو د حدیث کې رسول الله فرمایي د جبې زمواري چې مال راکړه چې زور باندې کنزل نکوم دروغ پینې ما شیطانی پینې کوم زور هر کوم څه زمواري ما جنت بل حدیث کې راځي امام احمد سے نقل کړی د مجموع زوائد کې مداشته امام دلمی نقل کړي لا یستقیم رسول الله فرمایي د خبر له متوجي و نه برابرېږي ایمان عبد د یو بنده ایمان حتا تر دې پورې چې برابر شي قلبه دا غزړه ولا یستقیم قلبه د سړي زړه نه برابرېږي حتا یستقیم لسانه تر دې پورې چې دا غزړه برابر شي څه مطلب د انسان ایمان په هغه وخت کې ایمان چې دا غزړه برابرې او د ځل په هغه وخت کې برابرېږي چې کله د انسان د ژبه صحیح استعمال شي چې کله د سړي ژبه غلط استعمال ده محمد رسول الله فرمایي چې د سړي په ایمان کې نقصان دی او دغه انسان جهنم لوري شي ژبه صحیح استعمالول یو حدیث کې راځي امام ترمذی ابن ماجه احمد صاحب امام بغوی د ټول نقل کړی دی معاذ ابن جبل محمد رسول الله ویلي کف علیک هذا د خپل ژبه په ځان باندې بند کا اشاره ورته شو کړه چې دا غلط استعمال نکي معاذ فرمایي فقلت يا رسول الله ما ورته ویل الله رسول اي موږ په دې باندې ویل کیږي به ما نتکلم به چې موږ دا کوم خبرې کوو په دې باندې موږ نشي قال ما ته ویلي مور دې در باندې ګوره شي یا معاذ اکثر خلک به دې ور کې الټا پر سملستري نه دي لوکړې شي نه دي مګر هغه څه دې شبه لوکړې دي څه مطلب په جهنم کې ډېر انسانان به پراته خو لیکن د ټول علت چې سړی وګوري دا وجه سره چې دې انسان کنزل کړي دا او غیبت کړي دا او غلطه ژبه استعمال کړي دا الله په دغه مرز باندې جهنم منځله بوتله او زار چې خپل خوا خره چې زه په کنزل کوم او کنه کوم زه په دروغ وایم او کنه وایم زه په شیطانی کوم کنه زه په نور غلطه خبره کوم کنه د دشمن تایید لپاره د مسلمان جاسوسي کوم او کنه کوم کدا کارونه چرته په من کې موجود نه الله موږ د جنت نه محروم کی څومره لوی تاوان دا مرزونه دي چې موږ په جامعه کې موجود دي خو موږ قرباني کوي ګناه قران او سنت هغه د علاج لپاره راغلي دي یو بل حدیث کې راځي پر روایت د ابن ابي الدنيا او پر روایت د عبد الله بن عمر رسول الله فرمایي من کف لسانه چې د خپل ژبه په ځان باندې بند کړه ستر الله عورته الله برده عورت محفوظ وساتي عبد الله بن مسعود دا خبره کړې ده چې هیڅ یو شی هغه زندان لازم ضرورت نه لري لکه د انسان د شبه دلیل به دی باندې چې دا زندان د انسان د تربیت لپاره یو ځای دی
چې کله انت ورشي او په صحیح نیت باندې د الله د دین د اوچتوالي لپاره به به غیر را لې شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله فرمایي چې الله دلته زما تربیت کې دا خو زما یو خلوت خانه ده لیکن ابن مسعود سے فرمایي چې په دې ټولو شیونو کې زندان له سخت ضرورت لري هغه د انسان د جبره دا باید غلط استعمال نه کی ذکر باندې آباد اوساتي شیخ الاسلام ابن تیمیه فرمایي دا خپل جبه زړه د قشن د ذکر سره مختکله کما یې چې د ابو سره د چې کله مې د ابو نه را بار شي څه مخې هغه ژوندې پاتې شي او د انسان باندې ژوندې د الله نبی فرمایي چې هیڅ وخت به تا باندې تیر نشي مگر سات د جبل د الله په ذکر باندې آباد لم دیدا ابو دردا سے خبره کړې د دې توجه وې د شي چلې چې د خپل غوګونو سره انصاف وکړه په نسبت سره د خلیلا څه مطلب غوګونه دي دوه دي او خله دی یو ده نو دلیل په دې باندې چې دغه حق زیاتو په نسبت سره دی لمانه ډیر د خلکو نه اورا او لګ غړيګا د خبره لم سوچ دی ابو دردا رضی الله عنه خبره کړې ده و هر انسان به خبره باندې سوچو کې جسمه داخله یو د غوګونو مې دوی دي نو حق دا د جسمه د غوګونو حق زیاتو په نسبت سره دی جبلا باید لګ وایم او ډیر چې هغه بل چنه واورم دغه کمال دی مخلد بن حسین په نامه باندې وسړی دی دا نشه خبره ذکر کړی دا وې 50 کالو پورې ماده څه خبره کړې نه چې ورسه به ته ایسته باندې او عذر پیش کوم لکه ډېر انسانانو خبرو کې به ورسه مرز مانا مقصد نو غوښ بګراله دا ورته خیر دې معاف کا اهل علم دا خبره ذکر کوي وې کوم سړی چې خپل وخت قدر او پیژني قدر چې دا د اصل مال دی دا به اچرته د خپل زمانه په دې شي کې خرج نه کې چې کې پیدا نه بلکې هغه څه کې به خرج شي چې هغه کې پیدا وي یحیی علیه الصلاه والسلام دی وړي کې بچو ته ونیم کړو به عمره ملګرو دې دا مطالبه وکړه چې راځم موږ غب شپ ولګو ټوټو وکړو لوبي وکړو ما خلقنا له اعظم خو دې نه پیدا شوی موږ دې مجلسون الله نه پیدا کړی او دلیل په دې باندې چې دا پیژندل په هغه وخت کې کېږي انسان بر د زماني قدر او د رسول الله قدر کله کې چې د خپل جبه حفاظت کوي هغه ځان سره کنټرول کوي کله چې انسان رب العالمین ذکر فريدي الله رب العزت بده شي شي کې بند کی چې هغه ورته مقصود به نه ځکه خامخا د انسان ته بد درجه په یو کار کې بندې غم نو چې بده دین کې بند نشم او بده ذکر کې بند نشم او قران او سنت د تلاوتونه ونه کوم او دغه مطالعه ونه کوم نو خامخا بده نور شي کې به کېږم انت بارسم اې دې په خارج کې مثال لري یو سړی قادر دی په دې خبره باندې چې په یو ځای کې خ جوهر اولاد ځان لراوالي لیکن دا بریدي په لته باندې وایي ایسه په دې وخت کې لوټ راوالي سم خیر لري سړي ځان لګټ وکړو که تاوان وکي زمونږ د جبر رب العالمین د لپاره پیدا کړی دا چې موږ د الله ذکر په وکړو اذان په وکړو تلبیه په وایي او ایسه موږ بغرض او شیونه کې استعمال کو جوهر مو پرې خو د لوټه مو چرته راواخصو ابدي تاوان مونږ وکي لوی تاوان امام ترمذی ابن ماجه روایت پیش کړی دی امام نووي سے 40 کې نقل کړی دی رسول الله فرمایي من حسن اسلام المرء د سړي د اسلام د خو بیان نه یو خو بيدا دا پر خودل د هغه شی لړه چې هغه د مقصد نه څه مطلب چې شی به مقصدی پاګه کې سړی به ځان بند کی لقمان حکیم له اشاره پوښتنه وکړه چې ته د حکمت لو دی جن ولې ورسېدي دومره شت حکیمي چې خلک سره خبره خلکو را بیانې وی هغه خبره چې هغه کې زما مقصد نه هغه مې چیرته کړی نه ده بلکې هغه خبره مې د ملګرو لکړې دا چې هغه کې زما مقصد دی او غویم خیر دی او هغه خبره مې ته اوریدلې ده چې هغه کې زما خیر دی او د قشن د غویم خیر دی به پېدی کارونه کې مې ځبان کړی نه دی یو ورځ داوود علیه السلام زغره جوړوله لقمان حکیم ورته خو هغه تعجب ته کو دا ته پوښتنه کوي چې دا څه کوي خو لیکن لږ وخت انتظار وکړي چې ورته دا څه شل کوي وی غزغره جوړه کړو به واغوسله او وی ورته دا خو ډیره خس غره د بار د جګړې نه لقمان حکیم ویلي وی دا خاموش پاتې کېدل په یو ځای کې دا ډیر لوی علم دی خو لیکن د سي علما ډیر کم پیدا کیږي څه مطلب کچیر دا ولته د پوښتنه چې څه جوړای خنده خزغره دی به جوړیږي نو التم دا پوښتنه کیږي او منځ کې دا پوښتنه کیږي او اخر کې کیږي نو ځان ورته غلې کې ته ورګه چې دا کله شي نتیجه لوري شي نو به پوښتنه کو یو گزار بو سم گزار بو د جبه یو دویم نقصان علماء دا ذکر کړی دی اول نقصان دا معنی به پیدا کارونه کې بندول الخوض فی الباطل په باطل خبرو کې سړی خپل وخت ورتیر کې او ځم کې بند کی دې څه مطلب لکه به تور مثال د ګناه خبرونه یا د
ټنګ ټکور مجلسونه کول چې پلاني واده کې د مجلس شو حق ځای کې د شراب اوس کله شو او پلاني ځای کې د بدمعش ته وغه د غلط حرکتونه کوي او دا بل د غلط حرکتونه کوي او دا د دې وجنه سلف صالحینو بدا ویلي چې اے انسانانو په خپل مجلسونو کې د فروج خبره مکه او د قشانه د خېټو خبره مکه چې دا ډوډۍ خو دا ډوډۍ خرابه ده دا ډېر به همت سره خبره ده او د فروج خبره مکه وای چې دا زنانه د شر او د بل زنانه د شر او کاش دار کم خبره او کاش دار کم خبره وي صحابه کرام چې کله به یو بل سره مخامخ شونه متصل به د ایمان پختنه کېدل د عصر صورت به یو بل ویلي چې الله رب العزت پر صورت کې دا خبره کړې دا قسم ده په تاریخ د زمانه انسان ټول په تاوان کړي حق انسان تاوان ولا نه دی چې ایمان راوړي دی عمل د قران او سنت برابر کړي دی حق باندې خبره کوي او وصیت ور باندې کوي صبر رسول الله فرمایي دې خبره لږ متوجه شي وان العبد دا بنده چې لا يتكلم بالكلمه دا به خبره کوي به خبره باندې چې الله رب العزت به دا مکه خبره په وجه باندې دا په دې اور کې وګرځي یو دومره لري به وګرځي لکه د مشرق تر مغرب پورې څه مطلب تا به د څه خبره کړي چې باندې خبره باندې به تعالی دومره سزا درکړي شي لکه د دې دنیا د ستر نه سړی اغه دنیا له وګرځي نه باندې خبره باندې لاله جهنم لري ځانو قرسو یو حدیث کې نام راغلی د دوه جنت باندې کې به ولوش مسافي لیکن د حرکتونو خبره به صادر شي چې الله به په دغه عمل باندې جهنم مزلب وشي احد کې عملګر شي شمور ور دراله وی جنت د مبارک شانو رسول الله ورته ویل کې د څه خبره یا د څه حرکت کړي چې د اخر وجه الله جهنم منزل ورسي د څه بنو چې رسول الله سره موضوع عالمي موضوع طالب العلم زد ای موضوع مجاهد مذهب شم د ټولو نه بزیات داخله احتیاط کوي دا لازم د الله ډېر نږدې خلک دي او د نږدې خلکو نه داخله وګلم کیږي دلیل شو بده باندې چې انسان باطل کې بننه او ضمانت به زیات جګړه بنه کوي کنزل بنه کوي انسان له مناسب دا چې هغه د خبره وکړي چې کوم ځای کې منکر هغه استرات کی حق خلق له بیان کی کدي شری شرط سره خبره عموما له په حق کې بیا سره باس مکو امام اهل سنت والجماعت احمد بن حنبل فرمایي چې وسړی په باطل باندې نو ترشي ورته وای چې صاحب سنت طریقه دا کوي من له کور آباد کوي نه من له بس هغه والله پويږي سره سم سره حل شو رسول الله فرمایي امام بخاری دا حدیث نقل کړی مسلم ترمذی نه صحیح دی ټولو وی ابغض الرجال الى الله په دې ټول انسانانو کې چې رب العالمین سره سخت اورانه دا سخت کې نه وسره د بغض دی اقا انسان دی چې هغه به زیبا سونه کوي چون چرګي نخته کوي به پیدي بغیر د علم نه او د خبرې کې چې هغه خلکو غشیر او چته کې او د قشن کې نه پیدا کوي وغیرہ دریم افد د شی علماء دا خبره ذکر کړې ده رسول الله ذکر فرمایي چې دا سړی صحیح استعمال کړي الله به جنت لبوږي دی کلام کې ډیره د خطرناک خبره او شعور خبره چې مخاطب دی ور باندې پوي نشي لکه دا مرز په اکثر مولانو کې دي دغه الفاظ استعمال کې چې مولان ور باندې نه پويږي نو څنګه د عوام ور باندې څنګه پوي شي د محمد رسول الله طریقه دا و هغه به د خبره کول شي د علم د الله مانت او د ملګری د الله مانت دي رسول الله فرمایي الا كلكم راعين اریو پتا سو ګډوښ پین کېره چې کله یو کس لا سملګری الله ورکی د صحیح تربيت د پاره د قران او سنت په تربيت کې او دې سړي د ملګرو په تربيت کې لګور سوال او حواله دی خواله وکي دا سړي د عالم د جنت مهم رسول الله فرمایي ونه ګوري دا څنګه الله منت د ملګری تل موږ سره دوله موږ هغه خبره کوو چې موږ الله رسول ویلي دا حتی الوسا کمه چې ته انسان بده کې ونه کی او کبه دې کې شرط ګول مول کارونه موږ وکړه اخوا دې خو دا وخت ما سواړه چې کوم شي مهمه خبره واغه مته پټه کړه او بغیر مهمه خبره کې دا وردن نه کړه زمونږ نتیجه به رسول الله فرمایي چې د عالم کله مرشي الله د جنت به حرامي چې کار نشي کولای به پرې د بل سره براوړا نشي دیلا نو ویل اګه انسان چې دغه الفاظ استعمالي شنه په خپل پويږي او نه په بل پويږي چې دا خو ما توصیف کې سن آشنا لغات استعمال کړه دا لغت پرانه کې دا پلانې کې دا پلانې څلوري مونږه شغفت علماء د هم ذکر کړی د شبه الفحش والسب والبذاء کنزل کول به حیاي خبره د دې وجنه د سورې یوسف د روایت په تشریح امام قرطبي رحمت الله علیه نشه خبره ذکر کړی دا وراودته وی دی بلقیس دې زلیخا دا غره مراوده وکړه مراوده څه معنی دله متوجه شي چې دا ډیره ضروري خبره ده زنانو له دې ور بکار دی او د قشن کشرانو له ور بکار دی او خپل دې سره احتیاط مراوده دا منه د یوسف پلاس کې وشره ته بچل ولته اخلي یوسف علیه السلام د دې زلیخا ویلي وې څومره کېسته وختري دي او څومره کېسته سترګې دي او څومره کېسه پوجا دي څومره کېسه مخ دي نو ورته ویل دا کېسه سترګې مې چې په دې باندې الله له باغې دنیا کې ګورم
ودا قپوزه مې چې دا جواب دا ورکړي دا په قبر کې اول خوري کیږي او دا څومره کې څه شکل دی دا مور برهم رب العالمین مال را کړی دا وختزما دوړيږي د څه خبرې چې کله چا شروع کړي د پردي زنانه سره یا د قشند پردي کشر سره ته پوښه بده باندې چې د مرزي انسان دی د ژبي او اپت لري شړي نه شروع درې شړي به مقابله وکړ دا رسول الله به دې شړي باره کې ویل چې دا مجلس او شته ول وکړ دي د خیمینه نه شړي اوچت کې د رسول الله او کې ویل ګور سبب د زنانه سره ملاقات وشي چې دغه د مخکې طرفونه مسلور دي او ورسره طرفونه مسلور دي معنا ډیره چا زنانه ده د الله نبی ول چې دا ډیره خراب خبره باندې پیږي او باسي دا شړي د مجلس لا شغل خبره سړی باید مجلس کې ونه کی او کستا په وړاندې شر درې خبره چا کوله پکار ده چې دغه مقابله ته وکي ترڅو پوری دینو خلک عبرت والی دیو جن حدیث کې رسول الله فرمایي ایاکم والفحش ای انسانان د به حی خبرو نه ځان ساتي کنزل او د اسپګي خبره مکوي زمونږ الله جل شرطم دا خبره خو کې نه غني او به رسول الله فرمایي امام دارمی یو روایت پیش کړی دی الجنه حرام على كل فاحش چې کوم سړی په دې مجلس کې فحش خبرې کوي رسول الله فرمایي چې زمونږ الله په دې خلکو باندې جنت حرام کړی دی تاسو ګورئ د خبرونه کې د بعضی مجلاتو کې چې صرف زمونږ د ځوانان نارینه او زنانه دغه ذهن ګډوډي تعلق څنګه چا سره برابر کی پلانې سره زما دا مسله واقعي سره زما دا مسله او نتیجه به دغه جوړه شو یا دې ټنګ ټکور کې تاسو وګورئ یا دې بیانونه کې تاسو وګورئ دې اخبارونه کې تاسو وګورئ د دې خلکو مقصد دا دی چې دې ځوانانو کې په دې جامعه کې دا فحش دا خرابواله څنګه مور خور کو رسول الله فرمایي د انسان بچرتم الله جنت له داخل نکي د شي مجرله بیان ورکول حرام دي د شي مجرله باندې پیسې لګول حرام دي بده شي شډې باندې او د شي مجلس کې نسل حرام دي رسول الله فرمایي ویلیس المؤمن امام ترمذی روایت پیش کړی دی وی مؤمن انسان د اندې چې هغه د خلکو په وړاندې کینو د فحش خبرې شروع کی د انسان نه بل ایمان والی اهل المدا خبره ذکر کړی دا فحش او بذات معنا چې غلط خبرې کول په مجلس کې کنزل کول د خلکو ذهن خرابول او په دې کې دا ټنګ ټکورم داخل دی یو بل نقصان د ژبې دا ډیره غب شپ وشتله دا ناروا ده لیکن که شرط ده چې غب شپ سړی اولی کله چې دغه معنا صحیح نه بیا به ممانعت نه به تور مثال رسول الله نه په ټول عمر کې تقریبا 30 کلو په عمر کې 22 مزاح نقل دي 22 بعض خلک سم دي کار ویل دي پلان ډیر مزاح انسان دي هغه چې مجلس راشي دا مجلس پیسه خبات شي زموږ د ځونه خېد خو دغه خپل ورشي سم جوړیږي د شي مزاح کړي دی ملګری لوي یا اصل اذنین اې د دوه غونو والا مونږ ټول دوه غونو والا یو دا زموږ رسول الله نه نقل لې یو زنانه ورته ویل یا رسول الله ویماله وکړه چې زه پاګه باندې سوالشم زما سوال شي راتلې نشلتا وېزه به تر دوه کې بچی درکم یو د زنانه په قار باندې شو وېزستانه و غواړم ته مال دوه کې بچی راکې رسول الله ورته ویل چې اے بډای دوه کې بچی نه دي نه ایست دغه دماغ ور باندې خلاص یو بل بډای واغې بندگی کوله رسول الله ته دمو پښتنه وکړه وې څه کوي بندگی ویول چې جنت ولر شي بډای خو جنت نه شي رسول الله چې کله دې ماجه سره نه اقبړې ایسه بغوسه باندې شو او جړلې وی ویل چې مون خدای بندگی په دې مناسبت باندې کوي چې الله مونږ جنت ته بوجه درس مسله ده رسول الله ملګری راو ویل یا رسول الله زنه خو دې جړې ورته وایا چې ته به بډې ته په صفات باندې چې الله بستانه پیغله جوړ کی او به بری جنت ته داخله کی لکه دقه روایت او دا مسله ابن قیم په حاد الارواح کې ذکر کړی دا ګوره خوشتبي وسره کړی دا یو زنه ورته رااله د رسول الله نه پوښتنه وکړه چې دا اسمه خاون نشته د الله نبی ورته ویل هغه خاوند چې دغه غستر کې سپینه او توري دي زنانه ویل زما خاوند سره کې سپینه او توري نه دي ملګری ورته ویل ولې به پرستر کې سپینواله تورواله شته کنه بیا تقرا محمد رسول الله مراد ده دغه خوشتبي ولیکن چې دا حقي دویم نو ماشومان سره او خاص کر کمزوري زنانه او ضعفام ملګری ارچا سره دا کولم پکار نه دي دی وجنه سیدنا و امامنا عمر بن الخطاب دا خبره ذکر کړی دا وی چې کله انسان دا غب شپ شروع کی دي انسان اغروب ختم شي مگر کچرته یو ماشوم سره سړی د اولی او د قشن یو کمزوري زنانه دا لکه سره رسول الله دا خبره کړی دا یا بل چې کمزوري سړی دا سره چې دا اولی نو ان شاء الله ممانعت بني خو کله باندې خو پیګه معنی دی له کار نه وای پن بورن جوړینا شپږم افق علماء دا ذکر کړی د ژبه استهزاء سپکواله به تور مثال بچا کی وایي یو نقصان او عزت مجلس کې هغه باندې شروع شي چې مړ د قوارې لګورا د دې قتل لګورا د دې خلی لګورا د دې رسول لګورا نور ملګری شور باندې خان دي
الکه دا خو چیرته جولا دی جولا بچی دی دا خو پلانې سړی دی یا چاله په اشارو باندې خبره د اشارو کې چې عیسی غور باندې خپکیږي دا ګوره د شبي افت دی د لاس افت دی رسول الله فرمایي چې کله دا صفت په انسان کې موجود شي الله به جنت ته منې کی ځکه د سود وکي من حج المسلم کې لګري دی لوی سود په سودونه کې دا چې سړی د مسلمان بیزتی وکي و مفت د شبي دار د راز خورول چې کله سړی تعالی خبره کې اخوا دی خو وکړه د پوښتنه دا خبره ګوره راز ده دا بچاله نه وای فاطمه زهرا چې د محمد رسول الله لور و نبی کریم علیه الصلاه والسلام چې کله وفات کیږي د ځان لاره نشته کړه خاله څه خبره ورته غوږ کې وکړه نو هغه هم شړل به هم خاندل عائشه رضی الله عنها پښتنه وکړه چې یا فاطمه د نبی تعالی سره ویل چې ولې شړل و د خاندل ودا محمد رسول الله راز دی خو چې کله رسول الله وفات شنو وی ویلې چې مال ویلې لوري جبريل ماستر دوه کرته قران ویلې زبر دنیا نه سم نه پدې مې شړا وکړه وی به مال دا خبره وکړه چې زما په خاندان کې باول ته زما بس راځي نو وی څه بده باندې مو خاندل چې د پلاستر بزوي شم صحابه د رسول الله بس خفه کېدل بلال سے وفات کیږي کجه جاړي وی جاړه ما سبا محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ملاقات کیږي د ابوبکر صاحب د مرد پر لوی سبب هم دا جوړ شو چې د محمد رسول الله خفغان هر وخت بیا دو کول بشران نو وته بلال صاحب تر دې پروش مدینه منوره پرې خوده چاته پښتنه وکړي چې بلال ولې لاړ بل تر باندې شام لا وی قسم بالله چې زما محبوب دې علاقه باندې نشه د اصل میټینګ کېږي زه مینه وسره و راز د خلکو حتی تر دې پر رسول الله فرمایي د الله په نسبت ډېر خراب انسان اقره چې هغه خپل زنانه راز سوار خلکو له پیش کې چې ما دسه حرکتونه وکړه یا زنانه خپل خاوند راز سبا خلکو له پیش دا ناروا ده دې باره کې مولانا عبدالباقی صاحب کتاب لیکل حفظ الاسرار په اسلام کې د راز احمد او راز ساتنه دا کتاب ځان له واخلي او تاسو به وګورئ چې څومره مسله ده انسان به د دې سره ډېر احتیاط کوي او اتم افته حتی تر دې پورې کده شي تعریض سړیو کې چې هغه سړی معلومیږي نو به ان شاء الله یو کار معلومیږي سو منعت منی امام نخینه ودا هغه دا خبره نقل ده خپل وینځلې ویلې وکړي خلکو اسما بارک دنه پښتنه وکړه ورته چې دا جمعات کې وګورئ اې دا مطلب چې مانه دیني سړی مواد مې ناس ولاړه ده کدا به خلکو له پیش کړه به ان شاء الله به نقصان نه ځکه هغه ته په خپل د شی ویلې دي اتم نشه خطرناکه مسله چې د غیبت رسول الله فرمایي وی چې کله اسمان لختم یو قوم ولیدو چې د ور او قلینو کنه په باغ باندې د خپل مخونه او سینې تراشه ما پښتنه وکړه داخله څوک دی دا حق انسان نشي د خلکو غیبتونه کړی دي تر څو پر چې حق انسان تعالی بکنه نه کړي څنګه الله ګورته به نه معاف کوي او دا د زنا نه ډیره سخته ګناه ده قران کې رب العالمین فرمایي د دې مثال لکه شړی رور مړ دی او د ایسه دغه دغه کې خوري څه مخاله دا کار دی کدا بد کار دی دین ته عبادت رسول الله فرمایي چې ان دماءکم ساسو دا وینه او ساسو مالونه او ساسو د عزتونه ګوره په تاسو باندې حرام دي مخکې استراد درس کې دا ویل شي ویلي او بل ځکه دا ویل شي یا معاشر من یا ټولګه دا هغه چې داغه په شبه باندې ایمان راوړو د ټول ایمان ور داخل شوی نه دی لا تقتبوا المسلمين د مسلمانانو غیبت مکوئ مخکې موږ دا ویل دي د وکسانو غیبت به جایزو د خلکو د عورتونو بس مکیږي رسول الله فرمایي کده خلکو شیطانانی د خلکو عورتونه شرمول خلکو لکای چې مړی د خور دار کم تر امور دار کم تر او کجه دار کم تر د الله نبی فرمایي ته د خپل کور په دې منځ کې ناصر رب العالمین وتاو شرمای څومره خطرناکه خبره ده دا د شیخ نقصان دی او به ویل چې ایاکم والغیبه خلکو د غیبت نه ځان ساتي د غیبت د زنا نه ډیر سخت دی زناکار سره چې هغه کله زنا کوي به شراب او مشکی به توبه وباسي الله رب عزت هغه توبه قبلین لیکن چې کله انسان غیبت وکړي درسو پرې شي دا سړی ورته بخنه نه کړي څنګه الله ګورته له بخنه نه کوي غیبت به دا معنا ده چې ته د مسلمان د صفات یاد کې چې هغه ور باندې خپه کیږي به تور مثال چې دا فاسق دی فلانه یا شکل دار کم ترې هغه چې بکم شي باندې خپه کیږي دا ذکر کول دا غیبت صحابه پوښتنه وکړه یا رسول الله کدا صفات پاګه کې موجود وي دا غیبت ده کنه چې بګه موجود نه بیا خو بهتان دی به مصرف ان شاء الله پويږي وسه دا ناروا ده نو د دې وجنه رسول الله دا خبره ذکر کړې ده وی چې کله کوم یو انسان هغه یو مؤمن انسان د چا په وړاندې ذلیل کیږي او دا که قادر چې دا انتقام والما لیکن انتقام هغه من نه کی د شي انسان په ورځ قیامت د ټول مخلوق وړاندې الله ذلیل او رسوا کی شرمنده وي کی حتی یو حدیث کې راغلی رسول الله فرمایي یو مؤمن نشته بل سره غیبت کې وته دا غي څه بده وخت کې دفاع وکړه د قیامت ورځ باندې شکل زره جهنم ورله ورځي نو ملائک به ستاسو دفاع وکړي حاصل دا شو رسول الله فرمایي چې دین د اسلام درې 180 خوینه لري
چې کله پکې څه خوونه په انسان کې موجود شي الله رب عزت به جنت لبوځي پاره کې ډېر خوونه مونږ ویل یو پکې دا چې انسان د خپل ژبه کنټرول وکړي چې کم سړی د ژبه کنټرول نه کوي غیبتونه کوي او کنځري کوي او فحش کوي او بل کوي یاد ساتي چې انسان الله د جنت نه محروم کوي الله رب عزت اسمه د ژبه تربیت وکړي وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و علیه و صحبه اجمعین